او چسته لارو ما بلو زما بابا زما جمل بابا زما پښنو برې تراخور لکه اوربل بابا یا د خټکو د مومندو یوسفزو خانه یا د شینوارو خیبر د افریدو خانه یا د ننګونو د شملو هسکو غړو خانه د پیغلو خانه د زلمو وړو زړو خانه ته د کابل د پښتونخوا هر جونګړه کې ته د پښتون مات نغري ورانه کوډله کې پتا مینم ستا د فکر د لمبې پتنګ یم ستا د ادب په در کې پروت یم نننې ملنګ یم ستا بچی یم ستا د خیال د لیلا غېږې غواړم لکه یتیم سلګۍ نیولی یم په ګوټ کې جاړم خدا لیلا د تخیل لږه خفه ښکاري د خپل بابا نه مروره په ګیله ښکاري ډېره مودو شو بابا ستا شاعري نشته دی د ذوق په لیچو کې د نظم سره بنګړي نشته دی که ته رایاد پې هغه تلي پخواني وختونه د روڼ شعور په اوږو ناست هغه د باز سیلونه ستا تخیل چې به بیدار شو د کمسو په څوکو تا به غزل په زړه لیکلو د ازغو په څوکو ستا په قلم به ستا مست قلم به د شعرونو په اتڼ ورګډو لکه بلبل به د ګلونو په چمن ورګډو تا به د زلفو په تارونو اړول سازونه تا به اوربل کې په قطار قطار ټومبل ګلونه ته به د کلي مازدیګر کې د منګو په سیل وې ته به د سرو مخوکو سپینو شان ایلو په سیل وې تا د ملا قبا کې چل تسپو کې ول پیژندو تا به همسا په لاس د سپینې جامې غل پیژندو تا د ملا قبا کې چل تسبو کې ول پیژندو تا به همسا په لاس د سپینو جامو غل پیژندو تا به ځنګل د بوډۍ ټال کې په جوټو جانانا ته به ورګډ وې د رنګونو په ورشو جانانا ته به سکړي سکړي ماښام کې د ساقي مېلمه وې ته به د جام د کړنګ سره د رنګ د خوله نغمه وې زما په سر کې لا تر اوسه ستا نشه پرته ده ستا د کلام د سپوږمۍ سپینه شان شغله پرته ده خو چې د غلیم اوږدو لاسونو ستا څادر ونیو قلم د پرېښودو د قاره د سنګر ونیو خو چې د غلیم اوږدو لاسونو ستا څادر ونیو قلم د پرېښودو د قاره د سنګر ونیو د وخت لمبو چې ګلالي په ارام پرې نه خورې په خوند مزه یې د سکړي سکړي ماښام پوه نه کړې نو خاپیرې د خیال ټولې مجبورنو دې کړې هم د سازونه غلي غلي هم خفه نغمې کړې د سیاست سیند ته ورګډ شوې د پښتون په نامه لکه مجنون سارا ته لاړې د جنون په نامه منم چې ته زما د حق په کشاله پورته شوې په پښتونخوا او په ډیلي په بنګاله پورته شوې منم چې تا د پښتون سوري له مکان ګټلو د محبت د وږي خال نه د جانان ګټلو منم چې ته د ملالۍ په یو ټپه پورته شوې میوند دې ونیو د ننګ په سره نشه پورته شوې منم چې تا سرتور پیغلو له څادر ګټلو تا د بخت د تور شپې لره سپین نور ګټلو منم په تا باندې حالات لوبې کړي بابا ظالم په تا باندې تڼۍ خپل شلولي بابا ټنګ پښتو په باب شتمنه خټک جانه بابا د ننګ د مټ زور د منمه خټک جانه بابا خپل دروند څادر دې د پښتو په اوږو کلک ساتلې د هر جابر مخکې د سر د پښتون هسک ساتلې خو تا ته پته ده چې دا د چاپېرچل دا نظام ټول مقتدیان غاصبان دي او ظالم امام دلته جذبه دلته شعور هډو دوام نه لري دا میکده خواره دلته ساقي جام نه لري فرنګي پرېښی ستا بچو ته په ورسه کې مولا تر تښتېدی نشي اوښتی دی په داسې بلا ته ګورې نه ستا د شنو بریتو شنه زمري مړه کړو وی غولول په جنت څومره ګلالي مړه کړو دلته د ظلم بربریت د ظالمانو راج دی لکه ځنګل دلته کې هر ځای د لیوانو راج دی ته د پستو شونډو بابا د امن سور ګلابې ته په مزه مزه روان د محبت دریابې ته مې د ستر بابا د فکر یو تکړه وګړې کچکول په لاس هره کوڅه کې د پښتو سوالګرې منم چې ستا د کور ازغي ته چا کاږه کتلي منم چې ستا بچي ته چا هم لږ تراخه کتلي ته د هغوی په ګلستان لکه د اور خور شوې ته د هغوی په شینکي فصل لکه لور خور شوې خو دې سیاست ستانه کړه پاتې د ګلونو دنیا دې تریو چار کې دې کړه ورکه د خوندونو دنیا قلم دې وګوره خفه دی
سوکې سڼ نه وخي په سپینه پاڼه باندې ستا د نظم ګڼ نه وخي د جانان سڼې د اوربل په سوکو ملې ښکاري په ډکو سترګو کې د سرو اوښکې ډوې ښکاري د مجنون سر نه د جنون پیریان وتلي ښکاري د لیلا در نه ملنګان د عشق شړلې ښکاري ادم رباب په ترخ کیښی دی او ادم رباب په ترخ کیښی دی ټنګ نه ورکوي د رخو په لیچو کې بنګلو لره شړنګ نه ورکوي د خوشحال ستر قلم ستا ستره یاري بیا غواړي د پښتو پلار په غبرګو لاسو ستا دعا غواړي د غني لاسو کې نه جام شته د ګلاب د سپرلي مرور شوی ستا په وجې د بلبل او ساقي حمزه شامله په سر ستا سترګو ته بابا ګوري پکې د مینې ازړه غوندې دنیا ګوري خیام هم وګوره خفه دی میکدې ته نه ځي ګران د قبرونو سپېلنو له ادیرې ته نه ځي صادق هم تا ته خپل سورې سورې صادر نیولې ستا لاره ساري ګوره ځان یې په سور نور نیولې ساحل په غوسه غوسه ژبه ګیلمن ښکاري ستا نه بغیر ورته د خیال کلی نیستمن ښکاري د اباسین چپې ساحل نه مرورې ښکاري د الوت پرې د پرواز په لوري ستړې ښکاري د یوسفزي د قلم څوکه د پښتون په غم کې لیکل کوي جاړي په تا پسې د سترګو نم کې په ما ګران هسکه غیرت زما ستر بابا زما د ژوند په تیارو خور لکه د نور بابا دا دومره سترې الاڼې درته جرګه راغلي ستا شاعري بیا ستانه غواړي په داوه راغلي خپل تخیل بیا را بیدار که د کمسو په سکو زلفې خورې که د جانان دې د شملو په سکو کچکول په غاړه که رباب له بیا ټنګ ورکا پښتو خیر له بیا आवाज د یو ملنګ ورکا زما دردونه په قلار که بیا غزل شکنه د سیاست نه ځان اوسګار که بیا غزل شکنه د تخیل خفه لیلا دی بیا په خوله که بابا لږه یې وتخنه او بیا یې په خندا که بابا دا دنیا شل نه شوه یو کم کې به روانه وي تل نو دانیږي دا به دغه رنګ ورانه وي تل د لوړ همت د پت په پر پرواز د پروانه شه سوځېږه د پښتو په شمه داسې دیوانه شه د ژوند د چغې شور شه د غیرت د چغې اور شه د ګلو په تکل کې ګل پر هر په پټو خور شه وړی دې شړې کېږي وړی دې شړې کېږي پښتانه واړه بیدار شو د حق په چغه ډېر ډېر منصوران پکې بدار شو چپه د سر دریاب په غاړه بیا راغاړه وځي ایمل راغاړه وځي هم باچا راغاړه وځي بوډا شولې بابا خو تخیل دې لا زلمی دی د فکر باز دې اوس هم په پرواز ښه مړلی دی دا مې لږ رف لیکلی دی